السلام علیکم ګرانو کتونکو زما په لاس کې دا کتاب قهرمان حنیف خلیل تاسو تخکاری چې دا محترم جوهر خلیل صاحب لیکلې ده په دې کې د جوهر خلیل صاحب یو شمېر نظمونه دي چې دا د ډاکټر حنیف خلیل صاحب د کردار د شخصیت او د غي د دبي خدماتو د اعتراف په توګه لیکلې شوې دي په دې کې سر ترجمې هم دي د حنیف خلیل صاحب د پښتو کلام اردو ته ترجمه و بهر حال زغور م چې د دین یو نظم تاسو سره شریک کوم ځکه چې دا د خپل نویت یو ډیر انفرادي کتاب دی د دې یو نظم دی یو نوې شان وګمد چې خوري یو نوې شان وګمد چې خوري گی د پښتو شعر و ادب په ګلستان کې عاشقانو د پښتو ژبي په نازيګي عاشقانو د پښتو ژبي په نازيګي چې خراب ک په گلشن یو نوې شان کې نزرانه اکړه د زړه او زیګر وینا نزرانه اکړه د زړه او زیګر وینا د پښتو د خکولاګانو په ارمان کې او زکه غرزی محبت محبت تخپل مقصد روغ لې ونه اکړو محبت تخپل مقصد روغ لې ونه اکړو زکه غرزی په بيدیا او بیابان کې آینه د نظر دومره صفادا آینه د نظر دومره صفا ده چې خپل ځان ورتخکاره شي په جانان کې د فکرونو د دیو یدا اجازه ده د فکرونو د دیو یدا اجازه ده چې لمبشي د بادونو په طوفان کې د ارزو د محلونو زیبائش لا د ارزو د محلونو زیبائش لا سرګردان او کله سروي په گریوان کې حقیقت یې دا سرګند شخصیت ده ده حقیقت یې د سرغند شخصیت دا دی لکه ګل گل د ګلاب ګل گل دی په ګلدان کې د حنیف د پت تاسو مکړه جوهرا د حنیف د پت تاسو مکړه جوهرا چې کردار یې د خلیل دی په افغان کې لرمانه